آشنا بیا په الوتل دی زما روح، آشنا بیا په الوتل دی زما روح، هم په تا پسې جلبل دی زما روح، هم په تا پسې جلبل دی زما روح، په نظر یې ته د زاغ ګورې دلبره، په نظر یې ته د زاغ ګورې دلبره، غني ستا د باغ بلبل دی زما روح، غني ستا د باغ بلبل دی زما روح، چې ستا نه ویني خفه وي پریشان وي، چې تا نه ویني خفه وي پریشان وي، یرستا د حسن گل دی زما روح، یرستا د حسن گل دی زما روح، اوس دی ژاړي په هر در په هر دیار کې، اوس دی ژاړي په هر در په هر دیار کې، چې مانی مې نا پاگل دی زما روح، چې مانی مې نا پاگل دی زما روح، نن بیلتون ور باندې داسې خارې اوکړې، نن بیلتون ور باندې داسې چارې اوکړې، چې پردای دی او نخپل دی زما روخ، چې پردای دی او نخپل دی زما روخ، ستا د مینې په تومت باندې نن تور شو، ستا د مینې په خدمت باندې نن تور شو، چې پښتون دی کا مغل دی زما روخ، چې پښتون دی کا مغل دی زما روخ، فرښتو مقام ته نه رسی انسان، فرښتو مقام ته نه رسی انسان، تا رخکلی په سچل دی زما روخ، تا رخکلی په سچل دی زما روخ، تا خو وی چې پردی نه خپلیږي چیرې، تا خو وی چې پردی نه خپلیږي چیرې، نن دی وایا څنګه خپل دی زما روخ، نن دی وایا څنګه ګل دی زما روخ، ظاهری غلطوی میں صدا پارا، ظاہری دکا کوی میں صدا پارا، چې خطل لگوگل دے زما روخ، چې خطل لگوگل دے زما روخ، ستا لغما بلتنا زرے زرے کا، ستا لغما دی ہجران زرے زرے کا، د هجران په ژند ردل دی زما روخ، د هجران په میچن دل دی زما روخ، گلرخان یې په غمزو د سترګو وژني، گلرخان یې په غمزو د سترګو وژني، پروت هر وخت په مقتل دی زما روخ، پروت هر وخت په مقتل دی زما روخ، ابراهیم یاره دا ډېر بروخینا، ابراهیم یاره دا ډېر بروخینا، په سینه کې په زلزل دی زما روخ، ابراهیم یار د ډېرې بروخینا، په سینه کې په زلزل دی زما روخ، په سینه کې په زلزل دی زما روخ.